دا زما دویم جنم دی او زه په ډېر زیات فخر کوم چې ستاسو په مخ کې ښکل کړمه بلکې زما ټول بچي په ما ګران دي. دنیا لګیا ده د سپوږمۍ او نور خبرې کوي پښتانه اوسم لا د برګودر خبرې کوي زه په دې نه یم چې په کلي کې مې شر وشو خو زه په دې نه یم چې په کلي کې مې شر وشو خو اوس به دا کلی ټوله میاشت شر خبرې کوي ډېر ښایسته دی. د چا دی بچیا؟ دا فضل سبحان افغاني او وایي خپکه دې وښویږي بیا به پاسې خپکه دې وښویږي بیا به پاسې خو حوصله ښویېدو له مه ورکوه د پاسېدلو هنر هم زده کړه خو اول ځان لیدو له مه ورکوه او وایي سندره یم ټپه یم او ساز یم محترمه سندره یم ټپه یم او ساز یم محترمه ما موج نجي ستا د زړه آواز یم محترمه جهان جهان غمونه مې په زړه کې ګرځومه جهان جهان غمونه مې په زړه کې ګرځومه زه اوښکه ښکاره نه یم پټ راز یم محترمه او ما چریم صاحبه د ضمیر سودا ونه کړه ما چریم صاحبه د ضمیر سودا ونه کړه کارغه په شان مردار نه خورمه باز یم محترمه او زه ستا غوندې په ژور او په غرور نه ساده باده ملنګ خلک ډېر ښه راباندې لګي زه هم د ملنګانو په انداز یم محترمه او زه ستا غوندې په شور او په غرور خبرې نه کړم زه ستا غوندې په شور او په غرور خبرې نه کړم مظلوم یم په خبرو کې ممتاز یم محترمه او وایي دا چې نه یم نازونه به دې څوک کړي دا چې نه یم نازونه به دې څوک کړي په وړو خبرو مه ورورېږه د زړه ورته مینه لټ شتې نه کونډه شته بې تپوسه زه راځه پکې اوسېږم او وایي شوتل شه پکې شوتل ستا د نازونو اداګانو لګې ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم د ژوند ځکه مزې اخلم چې زه شوتل نه یم زه مسافرو په باره کې یو ټپه وکړم او وایي سر ته مې سپینه سنګل کېده سر ته مې سپینه سنګل کېده د خپو څپلۍ مې سر ته ډېرې ایښې دي باران وریږي کوڅې خټې ما ته سینډل واخله چې تنګه دنګه زما دومره غرور مه کوې تکبر مه کوه دنیا پالي به ګورې بار مالي به ګورې په ستا اعتبار مه کوه په چا اعتبار مه کوه زه هم انسان یم ښه په ما اعتبار مه کوه دولت طاقت مه ګڼه دا حقیقت مه ګڼه زما خبرې ګورې منافقت مه ګڼه زه ښه رښتیا وایم غلا ته بغلا وایم که نه اورې مه یې اوره زه خو به دا وایم شړل بړل سړی یم زه ډېر بدل سړی یم ښه سپینې سپینې وایم ښه سم پاګل سړی یم ای زوروري چپ شم د مرګ د ایرې چپ شم خلک یې ویرو کړمه نه یم سندرې چپ شم منیر بل زما نه مخکې ته خو چې ستا نه مخکې څه وو نو جوړه چې دنیا نه وه دنیا نه مخکې څه وو دا ډېر خلک غلط وکړو دا لک خلک غلط دی دا ډېر خلک غلط وکړو دا لک خلک غلط دی دا اوس چې رڼا راغله دې رڼا نه مخکې څه او وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه را جوړ کړو وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه را جوړ کړو دا سا چې ترې را جوړه د دې سا نه مخکې څه او د دې دور بچی یم د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یېرېږم د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یېرېږم بېبي په دې مې پوهه که بلا نه مخکې څه او وایي دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دانشه په مذهب کې د ملا نه مخکې دا بخت روان دی زما د الکوالي ملګری د وړوکوالي او زما نه یو کال یو نیم دوه کشر وي خو لکه زمونږ همزولتیا وه نو نن راباندې دلته کې تېر شو ډېر ورته خوشحاله شوم د ځان په خوا کې مې کښېنوم وایي چې دې پکې هم راشي خدای زما نه ږیره به یې سپینه وي خدای زما نه یو کال
دوه قشر دی خجل او دغه وضاحت مې کوو صحیح د یو انسان مازغه بیخي خراب دی او د یو انسان مازغه بیخي خراب دی د منیر جان مازغه بیخي خراب دی د پښتانه د دوزخونو یاري د مولا جان مازغه بیخي خراب دی واه موږ یو چرن دینه سټوخه زستا د خان مازغه بیخي خراب دی ته په ایمان د ځان څخه ورکا ته په ایمان د ځان څخه ورکا ستا په ایمان مازغه بیخي خراب دی او خدای د مولیانو سره ژوند مې دی خدای د مولیانو سره ژوند مې دی څه د بلاګانو سره ژوند مې دی خپل سلام په خپله باندې اخلمه خپل سلام په خپله باندې اخلمه داسې د هندوانو سره ژوند مې دی او ښه د غلامۍ په جخ کې ډیټ ګرځي ښه د غلامۍ په جخ کې ډیټ ګرځي ښه د غلامانو سره ژوند مې دی او د په یارانو باندې مړ یم او په یارانو باندې مړ یم او د مارانو سره ژوند مې دی او خپل شعرونه دې لیکي منمه مجبوري ده چېرته یار خو به ساتو خو دومره مغرضېږو نو ما یار به ساتو چاویل په دې لار تلي د ویلي چې راځم چاویل په دې لار تلي د ویلي چې راځم راځي که نه راځي اوس دغه لار خو به ساتو او اوزګار کېناستی نه شو خامخه ځان نه کارګور اوزګار کېناستی نه شو خامخه ځان نه کارګورو که هېڅ نه وي د بل په کار کې کار خو به ساتو او دانش زهر زهر بازي خلکو له دارو لستوړي چې ساتونو پکې مار خو به ساتو واه او خپل شعرونه دې لیکلي دي ارمانه ستا په زړه کې ارمانونه بدلوي زه تا دې ډالۍ وي عادل ارمان ته دې ډالۍ وي وایي چې ارمانه ستا په زړه کې ارمانونه بدلوي دي اته کالې تېر شو یو ارمان مې پوره نه شو او دا هغه اعظم خبره سکوت دی د ارمان ته ډالۍ زه اوس د اعظمه شعر وایم ستا پسې تما پسې زړه خوره که نه کاپره چې یاد دې ساتم یاد خو مې ساته که نه کاپره چې دا وطن له سرو سپینو ډک دی نو بیا ولې چې دا وطن د سرو سپینو ډک دی نو بیا ولې بهر شپې کوي راځه که نه کاپره او که نورو خلکو سترګې پټې کړي دي نو خیر دی که نورو خلکو سترګې پټې کړي دي نو خیر دی خو ته خو لږې سترګې غړوه که نه کاپره او که نه راځي نو وایه چې د مینې قایل نه یم که نه راځي نو وایه چې د مینې قایل نه یم که ځان له سبا نه ګورې دا ده که نه کاپره او چې ستا اعظم ستا هر یو غم په سر باندې اغستی نو ته خو هم یو غم د خدای لپاره وړه که نه کاپره ملګرو دا و د سالار ټي وي مرکه چې تاسو وکړه امید دی چې ستاسو به خوښه شوي تر د بلې مرکې په الله باندې سپارم سید سالار له ورکړي اجازت د لوی الله په امان زه ارمانه قرض ته یاره بل څه شی دی بس کوم نه ده سره ډېر شی مواد دی خو دې وخت کې تېر دي ما سره ډېر شی بلکل لکه زاړه شی زاړه وایه مړه یاره خو ووایه چې کوم د ده لپاره نوي شي جواب صحیح شو ما لکه ډېر پوښه وي نو یو پېر نشي بخیر دی ځکه چې کوم یو شوي ایډوانس دې نه خاني ویل وایي د مولا جان خبرې ګړې وړې بیا نه خپله هغه بل دی بل دی هغه وایي نه دا پوره که نه ایله بیا راځو که نه دا ختم شو ختم نه شي پکې پاتې شو که نه بس دغه مې بس او اوس یو بل ویل وایي چې غواړو چې دوی نم څه بالکل جی واورئ ارمان ته څه کې فادي ته یې سوځه ښځه ارمانه محترم والا ووایه او پښتونه څه په چل او پوهونه یې پېزوانه کړې په ځان یې پوهه نه کړې خو حیوان یې درنه جوړ کړو اوس غټه اوس غټې غټې مه وایه د بل په رضا ژوند کړه وحدت مړه ویجان بابا مړه ویجان بابا وحدت کې ښه تاله والا ګلخان یې درنه جوړ کړو دې ووایه دا د څه پښتونه
ها زمانه دا پورا خبره ده پښتونه پښتون سبا چلو په هنري پیزوانی کړي په ځان پوه نه کړي خو حیوان یې درنه جوړ کو اوس غټې موه د بل پر ازاد ژوند کړه وحدت دې شو تاله والا حیوان مړه بابا هېرېږي نو دا ته یادم شو حافظې ته وښودو که بله کالج کې پروګرام دی چې بیا نه هېر نه شي نه نه مړه دا خو بیخي تازه ټپه ده ما ته ښکاري بس نور نه دی ولې ووایه ټپایزې به درته ټپایزې مه وایه ټپایزې نه دي